د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو زما هیواد د خپرونې درنو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. قدرمنو لیدونکو په لغمان ولایت کې د کلیو د بیارغونې او پراختیا ریاست له لوري د دې ولایت د بیلابیلو ولسوالیو د هغو غرنیو سیمو چې اوسیدونکو یې د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی نه درلود د یونیسف موسسې په مرسته د اوبو 14 شبکې جوړې کړي چې په جوړېدو سره نه یوازې د دې سیمې اوسیدونکو پاکو اوبو ته لاسرسی موندلی ترڅنګ یې ګڼ شمېر ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره شوې. درنو قدرمنو لیدونکو په همدې اړه مو درته ګزارش چمتو کړی چې لیدو ته یې ستاسې پام راړوو. د لغمان ولایت سرسبزه ځمکه چې له دریو سیندونو الینګار، الیشنګ او لږه د کابل له سیند څخه خړوبه کیږي، خو لا هم په غرنیو سیمو کې ګڼ کلي داسې دي چې آن د څښاک د اوبو له کمښت سره مخ دي. د غرونو په اړخونو کې میشت دغه خلک آن له 1 کیلومتره لرې څخه د څښاک لپاره اوبه راوړي او د ژوند اړتیاوې پرې پوره کوي. خو د اسلامي امارت په بیا واکمنېدو سره د دې ولایت په ټولو ولسوالیو کې د کلیو بیارغونې ریاست تر رهبرۍ لاندې د یونیسف موسسې په مالي لګښت دا مهال د اوبو پر شبکو کار پیل شوی. ځایي خلک له اسلامي امارت څخه خوښي ښایي او وایي چې اوس به د هر کور انګړ ته اوبه ورورسیږي. زما نوم قاری حضرت ګل دی د دولتشاه د ولسوالۍ د قریې اولک د اوسېدونکی یم. دا زمونږ کلی ډېر په مشکلات سره دا مخامخ وو ځکه چې زمونږ نه دا اوبه ډېر لرې وي او دا کومه پروژه چې د انکشاف دهات په واسطه باندې دلته راغله او موږ ډېر خوشحاله شو او دا خلک د قریې اولک په نامه باندې چې دا کوم ځوانان دي دا ټول د کار نه مستفید شو. اسلامي امارت الحمدلله چې دا راغلی دی تقریبا څه د پاسه اوس 3 کاله کېږي او خلک ډېر په امن کې دي، ډېر په خوشحاله دي د امارت اسلامي نه او همیشه دا دعا کوي چې خدای دا حکومت زموږ نه یعنی برطرف نه کړي. نوم عبدالولي دی او د دې ریسامي کلي اوسېدونکی یم. موږ ډېر خوښ یو 100% کې موږ د انکشاف دهات ریاست نه موږ خوښي څرګندوو چې موږ لپاره په دې کلي کې دغه د د پروژه هغه که زمینه برابر که خلکو ته د څښلو لپاره اوبه برابر که او همدارنګه د امارت اسلامي نه هم موږ ډېر خوښ یو چې زموږ د غریزه په ساحه کې چې دی د اوبو مشکلاتو 1 کیلومتر لرې ځای نه موږ څښلو لپاره اوبه راوړل، د اوبو مشکلات زیات و او بس انشاءالله یو اندازه مشکل حل شو. زما نوم نعمت الله ده. دا مکمل دلته ساوهله شو بره غره لمنه کې هغه جوړیږي، ذخیره جوړیږي. ذخیرې نه وروسته ټول کورو ته تقسیمیږي دا اوبه. دلته چې ذخیره نه وه زمونږ اوبه 1 کیلومتره شاوخوا اوبه به موږ ته پټونه راوړلې. موږ اسلامي امارت نه 100% کې خوشحال یو چې موږ دپاره په دې سخته هغه ځایونو ته اوبه موږ ته ورسولو. موږ 100% کې خوښ یو. چای عمیق ده او د اراضي د سم اوار اراضي نه درلودلو سره دا مجبور شو چې هلته بر ځای کې یو ډیګي جوړ کړو او شبکې هر یو کور ته باید ورسیږي. دې دپاره دلته انشاءالله څه د پاسه 200-250 کورونه انشاءالله وي دلته. خو موږ دا منګي سره و دا د ویلو نه و دا چینو نه راوړل او غیر صحیح و او مریضان کېدلو به د خدای نه راضي و. بس د امارت اسلامي نه و، د چارواکو نه و، د انکشاف دهات د الیزلو او د د نه ستړي کېدونکې مبارزه چې دلته او قوم سره لري ډېر منندوی یم. ملامي تړلي آبادۍ ته دستا سکون او سوکالۍ ته دستا سکون او سوکالۍ ته تا بدل مر په څېر تک سپین وځلومه وطنه وطنه ګرانه تا به جوړومه.
په ورته وخت کې بیا په یادو پروژو کې بوخت ځوانان وایي چې له یوې خوا هیواد آبادیږي او بل لور ته ورته په کور دننه د کار زمینه برابره شوې. دوی زیاتوي که پروژې دوامداره شي نو د نورو هیوادونو له احتیاج څخه به وژغورل شي. ما نوم صفت الله ده، دولت شاه ولسوالۍ نه یم، ولوک کلی نه. او دلته دا شبکې راغلې ده، مخکې به ځوانان مسافرانو بل وطن ته مزدوري ته تلل او نور موږ کلي کې دا اوبه مشکل و، اوبه به سیند نه راوړه، دا کورونه جګ دي، غرو کې دي. اوس کورو ته هم اوبه رسېږي، هم کار کوو مصروفه یو، دلته هم مزدوري کېږي هم اوبه رسېږي. دا اسلامي امارت نه موږ ډېر خوشحاله یو. څوک ایران ته تللی، څوک ترکیه ته، ټول ځوانان در په در وو. اوس خپل کلي کې کاروبار هم جوړ ده او نور اوبه ته هم آسان شو، اوبه هم رسېږي هر یو کور ته. زما نوم محمد ویز ده، د ولوکو کلي نه یم، دولت شاه ولسوالۍ نه یم. بس دلته زمونږ شبکه جوړه کړې موږ ته، موږ ډېر خوشحال یو امارت اسلامي نه. او دې چا چې دی موږ سره مرسته کړې، موږ دلته پیسې هم اخلو او کار هم کوو. موږ ته ډېر مشکل و، دا اوبه دلته سیند غاړې نه موږ ډېر اوبه راوړه او پاس زمونږ غونډې په سر زمونږ اوبه دي پوه شوې او ډېر تکلیف و دې اوبه سره. اوس ډېر خوشحال یو ماشاءالله د امارت اسلامي نه او د کارمندانو نه، انکشاف دیت نه ډېر مننه کوو. ځان ګران وطانا زما زړګیا روح او تانا، زما زړګیا روح او تانا، خولي او ویني د بدن درځار و ما وطنا، وطنا ګران تا بجوړه. د لغمان ولایت د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس مولوي محمد ظاهر زرکمر وایي چې په دغه 14 شبکو 50 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د یونیسف لخوا ورکول کیږي او شاوخوا 95% کار یې بشپړ شوی. د په لغمان کې په یو ځل باندې 8 شبکې شروع دي. د هغوی هغه پیسې چې وي نو لومبی نه شوراګانو ته ورکړی. د دغې پروژو هغه کار چې نو په سلو کې ماته چې څنګه ښکاري 95% شوی دی او 5% کار یې پاتې دی. خو دومره به درته وایم چې د دوی بودیجه څه کم 500 لکه او دې کې 10,000 کسانو ته پکې د اوبو سهولت برابر شوی دی. په دې خوشحال یو چې موږ خپل قوم ته د خپل خدمات ورته پیش کوو. پیسې خو یونیسف طرف نه وي او د انکشاف دهات وزارت نه منظور شوي وي. دغه یونیسف پیسې موږ ته راکړي او برای راست هم د شوراګانو ته ورکړې وې. د شوراګانو د لارې دا تطبیق شوې. تقریبا د مرکز نه بغیر موږ 3 شبکې بادپخ کې درلودلې، یوه شبکه په قرغیو کې درلوده خو چې هغه کار یې د هغې مکمل پوره شوی دی او قابل د استفادې دی، د هغې تسلیم هم کړی. 3 شبکې په لینګار ولسوالۍ کې وې، ننګدړ کې، سالاب ننګدړ او کندرجۍ کې وو، بل ګورګنډي کلي کې وو. 3 شبکې په دورشاه کې دي. یو دلته د ملنګانیو د ډنګرو چې ورته دغه دی چې موږ تاسې ورته ولاړ یو. دویم په لوکو کې دی او دریم چې دی خاص دولشاه کلي کې دا شبکه دی او 2 شبکې په لیشن کې وي، یو کوټه کلي کې دی، کوټه نجیل کلي کې او بل میل پرماوال کې دی. زکو وجود ټپونا کرکی ځپلي اولسونا، کرکی ځپلي اولسونا، د خوږې مینې په ملهم ټکوره وما وطنا، وطنا ګرانه تا بجوړه. دغه راز نوموړی وایي چې له دغه شبکو څخه به شاوخوا 3,000 کورنۍ د څښاک له پاکو اوبو څخه برخمنې شي. پر دې سربیره بیا د کلیو بیا رغونې او پراختیا رئیس ښاغلی زرکمر د لغمان ولایت د الیشنګ ولسوالۍ لویدیځ ته د 26 کیلومتره نوي سړک چې 250,000 کورنۍ به پرې تګ راتګ کوي د جوړېدو یادونه کوي. نوموړی وایي چې د دوی تر رهبرۍ لاندې د ولس او موسساتو په همکاري دغه سړک جوړ کړی. تاسو چې څنګه ښکاري مخ په مشرق باندې کم قیر سړک چې دی دا ولایت نه شروع شوی دی تر پراجغان او پنشیر ته رسېدلی، خو البته د دې په جانب مقابل کې دا قبلي اړخ دی نو په دغه اړخ کې 2.5 لکه او 3 لکه نفوذ دلته اوسېږي. د تاریخ په اوږدو کې دغه سړک ورته چانو ویستلی نو دا د امارت اسلامي برکات دي او د امارت اسلامي محنت دی.
چې الحمدلله په ډېر کوشش باندې دغه 2.5 لکه 3 لکه نفوس موږ هغه مشکلاتونه بچ کړو او سهولت هم ورته برابر کړو، سړک هم ورته راویستو. د سالاب نه شروع شوی دی د ګونپال پله پورې 6 کیلومتره دی او بیا دغه ځای نه شروع شوی تر دولت شاه پورې کم از کم 8 کیلومتره هغه دی. نو سړک د اسلام آباد نه شروع شوی دی، البته دولت شاه خاص دولت شاه پورې هم دا سړک ورسو. دې کې 2 قسم مصارف، څه موسات ورته ورکړو او څه پیسې ما خلکو نه راجمع کړې. فی کس 3.5 زره خلکو نه راواغسته، خو البته په 12,000 کې موږ ترې راوګرځولې چې کوم ځای کې د قوم بیلچه او کولنګ کار کوو هغه قوم جوړ کړو او دا 10 کیلومتره خواوشا چې کوم سړک و خالص کمرې وې هغه په سکواټر باندې وه. ټول لغمان کې موږ په سلو کې 98% چې د قوم څومره ضرورت و هغه د خلکو ضرورت هم پوره کړو او 98% هم دا سړکونه رسولي او 2% پاتې په سلو کې. نو انشاءالله آینده کال چې کېږي نو دا 2% دم انشاءالله سلو ته رسولي او دا کار به انشاءالله پوره کړي. نو شپه ورځ محنت کوو، کوشش کوو د قوم دپاره وسایل او د کار اسباب ورته برابرو. الهی خلاص کړي له اشغالا شوی برخمن له استقلالا شوی برخمن له استقلالا بیا رغونی تدی بیا رغلی ما وطنا وطنا ګرانه تا بجوړه په ورته وخت کې ځایي خلک بیا له اسلامي امارت څخه مننه کوي او وایي چې د سړک په جوړېدو سره یې تر ډېره ستونزې حل شوي. نوم مولوي صاحب دلاور د کوټا کلي اوسېدونکی یم. بس دا کلي د سړک نه مخکې چې کومه مشکلاتونه زموږ سخت زیات وو، مریضان به چې پیښ شو نو زموږ هغه سړک ته رسول مشکل به و. دغسې د کور جوړولو کوم سامان راوړلو نقل کول هغه موږ ته مشکل و، داسې نور شیان مشکلات وو. اوس الحمدلله سړک راغی او زموږ مشکلات ډېر حل شو. موږ غواړو چې دا سړک نور هم فعالیت د دې زیات شي چې د سړک دیوالونه دویم دا دی چې کومه د سړک سره کومه ویاله زموږ تخریب شوې ده نو موږ سره باید حکومت موسسې او موږ سره پوره تعاون وکړي. څنګه چې کار شروع کړی دی نو همداسې نور کارونه موږ ته داسې آماده کړي. وکیل خان مې نوم دی او د کوټا کلي اوسېدونکی یم. سړک سره خو زموږ ډېر مشکلاتونه حل شوي دي. مریضان مثال پیدا کېدله د مکتب تګ او راتګ موږ یو اندازه خو دلته مکتب لري خو دې نه غیر بیا هلته لیسې ته چې قلعه نجیل ته لیسې ته ځي ماشومان ډېر په تکلیف وو. سیاسر زموږ تګ او راتګ ډېر مشکل سره کېده. یو د لرګیو پول دی هغه اکثر وخت د سیاسر ماشومان غورځېده هغې نه. اوس دا سړک راته راغلی دی ډېر موږ پرې باندې خوښ یو د امارت اسلامي نه. کوڅې دې یو ځل بیا آبادومه وطنا وطنا ګرانه تا به جوړومه دښتې میرې دې په ګلونو بدلومه وطنا وطنا ګرانه تا به جوړومه وطنا ګرانه تا به جوړومه وطنا ګرانه تا به جوړومه. درنو قدرمنو لیدونکو دا د لغمان ولایت څخه د کلي او بیارغونې پراختیا ریاست له لوري د بیارغونې اړوند ګزارش چې تاسو هم در وړاندې کړ. دا چې یو ځل بیا زه شاکر الله حدسان او زما سره د کمرې په برخه کې معاذ اوریا خیل ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږو. تر هغې مو په لوی څښتن تعالی سپارم هر چیرې چې یاست ښاد آباد او خوشحاله اوسئ.